ډیره مننه شیرباز کاری صاحب. شباب صاحب ته مبارکي د واده زلمی ته هم مبارکي ویما. سو شیرونه ویما چې هیڅ خبر نشي لزانه او جانان سړی مړ شي. سجاد صاحب هیڅ خبر نشي لزانه او جانان سړی مړ شي. زار شم خار نه پرسانه پاسانه سړی مړ شي. او څوک چې تا پسې روان وي تل تر تله به یادېږي خو چې ستانه رستو کېږي باچاخانه سړی مړ شي. د بل غزل څو شعرونه چې په مستقبل کې که یقین ګمان ته غاړې وځي باور مې نشي که انسان ته غاړې وځي. او چاله چې ور نشي اختر کې هم څو غاړه غټې دا بدقسمته دی په خپله ځان ته غاړې وځي. او چې هلته لاړ شي هلته ولي یې په کاڼو باندې چې دلته راشي سم د ټک شیطان ته غاړې وځي. د بل غزل څو شعرونه چې که عمل ځینې کتاب ته کډه یوسي نو غیرت ځکه دریاب ته کډه یوسي. که عمل ځینې کتاب ته کډه یوسي نو غیرت ځکه دریاب ته کډه یوسي. او د پاټک باندې ولاړ خلک یادوما دغه خلک د پنجاب ته کډه یوسي. د پاټک باندې ولاړ خلک یادوما دغه خلک د پنجاب ته کډه یوسي. او هر شپه د په حایس کې داسې ورک شم لکه فکر چې مهتاب ته کډه یوسي. مننه. او د کامونو تقدیرونه پرې بدلیږي د کامونو تقدیرونه پرې بدلیږي زما کام د انقلاب ته کډه یوسي. ستاسو توجه ډېره مننه. د کامونو تقدیرونه پرې بدلیږي زما کام د انقلاب ته کډه یوسي. ډېره مننه. د صدر صاحب په اجازه باندې غزل نو څو شعرونه چې غاړه کې دی واچول سره جوړه ژوند کوه مزې کوه جوړه غاړه کې دی واچول سره جوړه ژوند کوه مزې کوه جوړه زه د تنهایۍ په اور سوځېږم او ستاسو محفل جوړ دی ټوله شپه جوړه خدای دا وړه جنۍ او زوړ سړی هسې دې خرابه کړه وړه جوړه. غزل دی چې ای زموږ د کلي خانه پښتانه ولې نه پوهېږي ګرانه پښتانه د نړۍ بازار کې هر څه ښه ګران خرڅېدل پکې ارزانه پښتانه. ای زموږ د کلي خانه پښتانه ولې نه پوهېږي ګرانه پښتانه د نړۍ بازار کې هر څه ښه ګران خرڅېدل پکې ارزانه پښتانه. اشرونو له به خلکو اخیستل ور روان به بې شانه پښتانه. دومره سپک شو دا نازوانه پښتانه بولي کېږي په روانه پښتانه. په دښمن به مخامخ ور روان لګېدل به پکې شانه پښتانه. په دښمن به مخامخ ور روان لګېدل به پکې شانه پښتانه. رالویږي ډېر په ګرانه پښتانه وژل کېږي په اسانه پښتانه. ټول دې وخوړل مړېږي او که نه ای زما افغانستانه پښتانه. ټول دې وخوړل مړېږي او که نه ای زما افغانستانه پښتانه. ښه پوهېږي نه ړانده دي نه کاڼه ښه خر شوي دي جانانه پښتانه. که په یو ټغر عباسه شي راټول مات به نه شي پهلوانه پښتانه. څو شعرونه چې مور ورته وایي هر وخت مخره دا چڼې لوري شوخۍ بخښنه مور ورته وایي هر وخت مخره دا چڼې لوري کنې د دې ځای نه دې ولم په پڼې لوري. او دومره خوږی چې مې خولې درله اوبه وکړلې مړ یو کپ راله راکړه د مڼې لوري. او زه درله ویم چې راجوخته شی او غاړه راکړه تاره له جام لاس کې نه ورې د کاڼې لوري. ډېره مننه.